ښاغلي برني سندرز وویل چې د خپل سیالې میرمن هیلری کلنټن سره که په ډېرو مواردو کې مخالفت ولري، خو په یوه ټکي کې هغه سره بالکل هم نظر دی. زما پیام هغو دیموکراتو استازو ته چې په فلادلفیا کې سره راغونډېږي دا دی چې که څه هم چې موږ د میرمن کلنټن د ګڼ شمېر پالیسیو سره مخالفتونه لرو، خو په دې مسأله کې سره بالکل هم نظر یو چې موږ باید ډونالډ ټرمپ ته ماتې ورکړو. په سیلم کې شاوخوا 4000 کسان د برني سندرز د ملاتړ دپاره راغون شوي وو. هر څوک چې پیژنم سندرز ته رایه ورکوي، د هغه ملاتړ ډېر قوي دی او دلته اکثره د سندرز پر پالیسیو او نظریاتو باندې پوره ډاډ لري. سندرز د راتلونکي ګام په نظر کې نیولو سره خلک په بل پړاو کې رایې اچونې ته وهڅول. سندرز د عام وګړو غم خوري، دا هغه څه دي چې ما نه دي لیدلي. په جمهوري غوښتونکو کې بیا هم 9-8 کلن کاندید ډانلډ ټرمپ د دې اونۍ د سه شنبې د ورځې ګټونکی و. ټرمپ په میرمن کلنټن باندې کلک انتقادونه وکړل او وویل چې میرمن کلنټن د خپل ګوند سیالي تر اوسه نه ده ګټلې، نو د بل ګوند په وړاندې به څه کوي. د ګوند نهایي نوماندۍ دپاره دیموکرات کاندیدان 2303 استازو ته اړتیا لري چې په دې حساب به د هر کاندید د استازو اوسنی شمیر په دې ډول وي. میرمن هیلری کلنټن د دیموکرات ګوند څخه 2209 استازي لري. برني سندرز تر اوسه پورې 1409 استازي لري، خو د جمهوري غوښتونکو ګوند څخه یوازنی کاندید ډانلډ ټرمپ تر اوسه توانېدلی دی چې 1001 استازي راغونډ کړي. په دې حساب اټکل دا دی چې په عمومي ټاکنو کې به میرمن هیلری کلنټن د ښاغلي ډانلډ ټرمپ سره مخامخ شي. خو سندرز ژمنه کوي چې دای به د مقدماتي پړاو تر پایه چې د جولای تر میاشتې بعد د کالیفورنیا د مهم ایالت په ګډون چې 415 استازي لري دوام وکړي او په 2 نورو ایالتونو کې به هم دا سیالۍ ترسره شي. ښایسته سادتلامې د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.